बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रान लिदुन को द खैबर कुल सहर के दावते पर रजबानी जबीना शम्स द खैबर टू लिदुन कुता और लिदुन कुता जल पूरे हर कले उस तरी में शिवायम पदे थमा पदे यकीन च सुम रहम जमामी नवाल लियो द खैबर टीवी कतुन के दी अगे बरोग जोड़ वी खुशाल बवी जी नस्तास पड़वान दी मंगे यौ जलेबिया यौ कुल खस्ता सहर रावड़े दे च पदे के बदस्तासो द सेहत सरा रिलेटेड यानी दस्तासो द सेहत मानी च गम गवे कना नो कॉम्प्रोमाइज कवल पकार दी नो सेहत मानी ब खबर की अगे दफारे जबरदस्त गुंदे के सेगमेंट में निमा घंटा चगद डॉक्टर जुलकरनैन साहब भी छमो पैते एक डॉक्टर भी अब या द न्यू टैलेंट दफारा डेर द खुशाले खबर भी छि देखि नवे नवे कसान राजी और द खपल फन मुजाहिरा कई कोगा सिंगिंग भी कोगा एक्टिंग भी अकोगा होस्टिंग कवल गवाड़ी नो दे प्लेटफॉर्म मानी अगे राशि द अगे ख्वाहिश हम पूरे शी अव मुंतबके जमुन द स्क्रीन द पारा नवे नवे सहरे हम मिलावेगी नो द गयो रस द छि द डबल द यानी द न्यू टैलेंट द पारा हम द द सेहत द पारा हम द नुड़म बने बरख छि द अगे डॉक्टर जुलकरनैन सेव दा दिन अरवान दी चीज़ दागी इंट्रोडक्शन को मावले ना दागी अगर रोज़ इसे ताऊ स्तो है मा चिपका मुकम मुकम रोज़ बांदी अगी चर्ते चर्ते मौजूद भी बल्कि याँ उधर खुशाले खबर द सवाबे द खल कुद भार द च अल्त हम डॉक्टर से भी और रोज़ ज़ाला मंतखेब करला द इस्लामाबाद ने योर रोज़ कम करला आउ अगर रोज़ इचे दे सवाबे लवर करा खल कुद कने अवल जान दे ब्याज हान दे नुखपल कुल ले वक्त वर कदा गटा खबर द जी राजे च अवल ताऊ स्तो है ची पपे खबर की दी चर्ते चर्ते की नी जी पपे खबर की जी गुल नहा चारशंबा आउ दा बिल्कुल नियर निश्तराबाद अलखिदमत हॉस्पिटल से रपखवा कीजिए न नह बजो नवाख ले थर दशपेदा अथो बजो पूरे डॉक्टर साहब अलत मौजूद बीजिए ब्या पर इस्लामाबाद कीजिए जुमेरात जुम्मा आउदा चिदे पैरागॉन प्लाजा जी 9 मरकज कराची कंपनी आउदा द लसु नवाखला थर द अथो बजो पूरे पर इस्लामाबाद की दी हम की नीजिए अच्छा जी ब्या द हफ्ते पर रोज़ बांधे इस्माइला सवाबी टिक्शो यानी इस्माइला पर सवाबे की यो इलाका दा यो जैद जी चि अलते डॉक्टर साहब की नी मेन बस स्टॉप कैंट कॉलेज रोड कैडेट कॉलेज रोड इस्लाम दा इस्माइला ठीक शो जी इस्माइला इस्लामिया और इस्लामाबाद योबल सर्विस तरुण खुरी का ना ठीक शो जी नताओ से बजियो जिले बियाओ अहमद द हफ्ते पर रजबान दे इस्माइला सवाबी मेन बस स्टॉप कैडेट कॉलेज रोड इस्माइला द नहु नवाखले कर दा वो बजो पूरे दावल वो बजी जखैद इस खबर में जी अच्छा जी संडे जी दिन कंजू टाउनशिप सेक्टर ए आउदा बंगला नंबर 46 आउदा गलत डॉक्टर साहब दा नह नवाख ले तर दो बजे पर दा दो बजे वो बजे दी खैर इस खबर है जी और दी कांटेक्ट नंबर दी 0300 5356186 और पर स्क्रीन माने हम दारवाजे नो दी कांटेक्ट नंबर और दी पूरे डिटेल से दा खबर रवान में राजे छ डॉक्टर जुलकरनैन से होम्योपैथिक डॉक्टर दी हर कले वायु अस्सलाम वालेकुम وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه یې روز مبارک شه دانه وی ها مننه جی مننه مهربانی څنګه ایکسپیرینس سم څنګه شو دغلط روز می زکه مقرر کړل چې زمونږ د کلی کم خلک دي زما د اسماعیل چون کې زما کلی دي نو ارزه کې مونږ خپل پریکټس زمونږ زین اسلام آباد کې شته دي پیښور کې شته دي د غشن سواد کې دي نو د خپل کلی او خپل خلک شي کوم دا ګلې ډېرې وي نو او جی کنه بالکل په پیج باندې به خلکو ماته وي دا شان زما د فیسبوک پیج شي کوم دي او یادا سه کیسز به وچی هغه مطلب علاج لپاره ضرور په خبر ته براتل زما کلینیک ته براتل دا شان د ثوابې شي کوم خلک شو د ټوپې شي کوم خلک شو هغه سایډ والا نو هغه ټول په خبر ته راتل یا به اسلام آباد ته راتل الګ ګران به وته زه ورته ډېر لری پریوزی زموږ میډیسن خو دون نه دي خو پیشنټ سره سره غپ شپ لګی ناستی کنه جن هغه وی چی او ډاکټر صاحب دوا نه خوستا چې ډېر ګران شي چې 2000 ته دی ورسی چې دونی مزر ته ډېر ګران کې ډېر ګران شي یو کریټیکل کیسز وی او زمونږ ورپسې چې کم دنه 15 روپیا د لارې لګي یاره دا خبره خو نو د اغه د وجنم چې کم دنه د هفته روز ولا مقرر کړ پاس میلا کې نه مفول لیدا او ست بجی چې کم دنه نن سبا موسم اوس یخنی شو نو مسخوتن شي لکه در ماخه م پوری داسې یو ټایم مقرر کړم چې خیزی لټول راتلی شي کما خام راځي کما مسخوتن پوری راځي کنه چې 7 بجو پوری بل رش وینو اغه د پرم ټایم لګ ضروری وي کنه اوس در ماخه م پوری یو سوټیبل ټایم د نن سبا چې بلکې دا ډیره خبره شو سبب کې چې سمرم علاقې دي کنه نو اغه به اسماعیل ته په نږدې ما نزان را رسید ما خپل دومره اغه کرایانی به منل لګي او دومره اغه لکه دا وای چې هوم ټاون چې وته ویل کی بالکل بالکل لکه مردان شو د غشن روستم علاقہ شو زمونږ دغه لوکل نغیب چدل تک راځي چرسدولم وته ورکې پېښور ته پېښور نږدې ده هغه شو نوشیرا شو د پېښور نږدې ده دغه لوکل چې کوم زمونږ ایریا چې کوم دي کنه ثواب شو د مردان علاقہ شو ولا نو دي چدل تک راځي نو خو کلینیک کم کړي دي لا کولا شروعات نه زما سیټ اپ شته دي کنه سیټ اپ دي جل تک بس ملا کې خو ډیر د مخ کې نه موږ بکی نه استلو خو زما بیا سیټ اپ ځاسي جوړ شي وو دروازه داسي وي چې پای کې ته ټایم نو بلل تک
نو اوس مې ولې د هفته روز مقرر کړ چې الته کې زما کم پیشنټس یا به موږ په خبر تراتل هغه به دغه شان او اسلام آباد ته براتل نو هغه بالکل اسملات اوس هغه چې کم دنو وزټ کولی شي راتللی شي اوکي جی بس هغه ما ما خبرو کنه وی چې ځان وینو وی ځان دنه جهان دی کنه دا خبر چل وی ډیر اې درسته کنه یو ځل بیا اچھا ډاکټر صاحب ډیر زیاتې بيمارۍ راځي مشوي دي ته پوسونه چې کم کم دي زما چې 1 بای 1 په پاغه باندې راشو نو ټایم به هم سیف شي موږ سره ډاکټر صاحب یو د پنځل سکالو ماشوم وته ویلی شو کنه مطلب مشمانو په ایج کې راځي داغه مازغه وی وړو کې شوی دی مازغه ګروت نه کوي په یو ځای سټاپ شوی دی او دا د تیرو شپږو کالو نه د سلسله روان ده ډاکټر وی چې دا د شپږو کالو نه د مازغه سټاپ شوی دی او ګروت نه کوي او یا شانتي د هغه هابټس عادتونه چې دین هغه هم داس لګي لکه چې هغه نغه کیږي دماغ دا زمونږ د وجود یو داسې حصہ ده چې دا زمونږ ټول باډي چې کوم دا ټول وجود چې دی د دوه حرکات شو د دې چې کوم مطلب بیلنس ساتل شو یا مطلب مونږ انټرنل چې کوم اورګنز چلی دل شو نو دا ټول چې وی نو دا په دې برین باندې چلی کې په دماغ باندې چلیږي کنه اوس سو کیسز داسې وی لکه ماشومان چې کوم دی دا غي د سٹارټ نه دماغ ته اکسیجن پوره ملو نشي لکه اوس د دې کتا اوس ته میسج کوي نو چې یا دا پیرنټس په لو کې کزن خو نه دي د یو خاندان نه دي یا مطلب دي ته په ماشوم والی کې چې ته جاینډس خو نو شوي دا زیړی وشي چې پاغه کې بلیروبین ریس شي یا دغه شان چې کم دینو هغه سو کې د برین سه ایسا ډیمیج کی یا هغه سه متاثر کی چې دا غي د وجه نه بیا د دماغ نه شنو ما ودریږي گروت ودریږي لکه دا اوس چې دی دماغ ورزیدل وي د ماشوم پینزو کالو کې پونو نه ورزیدل ها جی ها خنو بیا هم دغه بوجم کی دی چې خو ایم آر آی دی وی دی چې میگنیټک ریزونانس هغه چې کوموشي ایم آر آی چې کوم دا چې هغه کې وی چې دا غي ما ته رپورت رولیږي چې دا سنو یت لدی مطلب دا د سده وجر دنه چې تا گری میټر یا وایټ میټر کې څه پرابلم خو نه دی راغلی دماغ هغه دی کنه او باډي کې ټول وایټ میټر دی او په برین کې گری میټر دی نو وایټ میټر میسجز اخلي پیغامات د وجود نه غونډي او هغه دماغ له ورکی وای کی بیا گری میټر هغه دی نو هغه بیا څه چل کی او چې کوم پیغامات واغستې شو او د هغه په متعلق چې لکه موږ څنګه یو بنده خبرو کی دایمو ریسپانس ورکو نو اوس په تکم ریسپانس ورکه هغه بیا د گری میټر کار دی نو بعض اوقات په دې دوانو چې وایټ میټر دی یا گری میټر دی کې څه پرابلم راشي نو اوس وایټ میټر میسجز نو وړي نو بیا په دماغ کلیکشن نشي کولی کار نشي کولی د وجود نه بکار نه اخلي او که گری میټر خپل فنکشن پرې خوده نو بیا هم باډي چې کم دین روز تر وځه بخرابيږي اورګنز بخپل فنکشن پرې دی لکه مثال په تور انسان به د ماشوم غونته کې ژوندۍ ترازي پیرالایز کیږي با مازور کیږي بیا چې په کم ځای باندې دین او پاغي باندې بسټاپ شي سٹاپ بشي نو دا څه کیس مکیسس چې دین اوس په دې کې مارای ډیره زیاته ضروري او دا به ګروت بیا نشي کولی ډاکټر سیمو ایز اٹ از د پاکستان میډیسنز دی لکه ک نور کم طریقې علاجونه دي دغه ځنه شم ویلې ځکه چې مال راغلي دي پرابلم په دماغو کې وی دی بہت تھراپی سره کی تاسو چې کم دین دی ته بہت تاسو چې کم دین تھراپی ولا کوي هغه سره به ټیک شي هغه کې څه وی صرف خو په مسلز د پاره ټیک ته د جاینټس د پاره ټیک ته گزاره کی خو لکه د برین د پاره چې داسې قسمه صرف میډیسن دی چې هغه په دماغ باندې کار کی ٹھیک. نو هومیوپاتیک کې د دې هم مکمل علاج دی هغه مازور ماشومان چې هغه د بای برت دی یا غي لیټ سی پی هغه تمونګ وایو بازي ماشومان چې هغه رستو داسې قسمه کیس استلر شي نو هغه ټیکی یو هومیوپاتیک کې د مکمل علاج ته دی د ماته د ایم آر آی رپورت رولی کی دا غي مطابق کو پوسیبلیټی وی یا دین شروعات للی د وای بو ته ولي کما برا واخلي او کنه راتللی شکلی نه کونو ته نو را دی ولي ان شاء الله او ان شاء الله د دې دماغ هغه سٹارٹ شي گروتھ پیش ان شاء الله بالکل او شروع کیږي خو زکه وې مچ او ګورو کنه کوم هغه کې دي مطلب څه نو یت دي او سس کې پرابلم راغلي دي څه خراب شوی دي چې دا غي بیا ټریټمنټ کو نه بیا په کم وخت کې هغه بیا کور کیږي اچھا ډاکټر صاحب یو دا زنه په کو زنه په صبر کو زی ګورم اچھا زینب دا زینب وی ڈاکٹر صاحب دوم دلته د پیښور نه سوري سوابه نه او دا وی چې زما چې دینو دا نری ملا چې دا پدی کې د تیر یو نیم کال نه درد راځي عمر چې دینو زما ته 2 ایئرز دی او زه چې کینم او واپس پاسم نو زما ملا نشي نه غي دی ما دوه ماشومان دي لمنه ماشوم په اپریشن شوه دي دویم داسې صحیح شوه دي خو زما ملا کې دا مسله ده د لپاره چې پین کیلر خورم صحیح يم ادروایز زما ملا نه غي دي نشي خجیخه او دي د کم ځای نه راته کړو سوابه سوابین نو سوابه که خو مت کلینیک دغه کوم سیټ اپ کولو کو چې کب د پاره دره شي دو هفته پرز بزه کې نه ان شاء الله نو چې کب بولو کوم نو علاج بوتو کو زموږه میډیسن چې دی په دردونو کې خاص کر زکه چې نن سوري ما چې پرون چې ما کم کیسز قتل نو په هغه کې
ما د پیشنټس راشي چې اغه ته دغه شاند دردونو مسلې وی زیاتره چنن سبا کوي بیماریان راغلي دي زنګونونو تکلیفونه دي اغه کی چې کوم علاج کیږي ګوره انګریزي طریقې علاج کده نو هغه به ټیک ته ځکه پین کلر ور کی نه به گزاره کی هومیوپاتیک کی ز خبر وکم زمون زیاتره چې کوم هومیوپاتیک ډاکټران دي نو دې څه کی دي سټیرایډز استعمالي چې مریض جوړ لاس کې خو دې چې کوم دنه دردونه دي په وجه د دې صرف د دې د پاره زما د پیشنټ د زر ټیک شي چې دا زما مریض جوړ شي او دې مال بیا بیا راځي او دې چې دنه زما اډورټایزمنت کې نو د اغه د پاره سو کې دې د مریض ټول لایف اغله خراب کی ټول زندگی ولا خراب کی ځکه چې کله دا څه اوس لګدي کې دا پین کلر ز استعمالي نو دا بدی ته نقصان ورکی لګي چې پین کلر خو مزه ټیک یم نو دا ردی حل نه دی او دا سیزیر نه پس خدا خو چې زما باندې سیکشن نه بعد شي کم دی نو کیږي ځکه چې بعض اوقات دا چې کم زنانه وي د لپاره بیا درې میاشتې پریز وي درې میاشتې کې بدا سکی دا چې کم دینو ډیر وزن بنو چتی او دا بچی کم دینو یخ اوبو باندې باندې لامبي چونکی په کلو کې دا سي اویر ریس نشته دی نو چې اغي دغه شان یا یخ اوبو باندې ولامبي یا چې کم دینو خپل وخت برابر نه کی دغه شان چې کم دینو یا وزن اوچت کی ځکه چې په هر پرېګننسي چې کله کیږي او چې کله ماشوم په خېټه باندې بیا ټایم راشي کله د پرېګننسي او دغه راشي ډیلیوري نو په دې کې چې زمونږه کمو د ملا د اډو کې دنه کولاویږي هغه کولاویږي او دا بیا بندیږي افټر اغه نه بعد چې دنه دا چې سلوي خروزي دي دا او یا دا کم ټایم دی دا کورونه سل وخت روز چې سل وخت شو کنه خو لکه دې کې درې میاشتې ټایم وي چې په هغه کې به دا وزن او دا سيزونه بنو چتي د خپل خوراک د خپل د اوبو د دې ډیر خیال ساتي چې دا چې کم ای پی پایسز دي یا چې کم د ملا دا کې پلویس دی د پلویس چې کم بونز دي چې دا ورشي په ټایم باندې او په صحیح طریقې سره نو باز او کا دغه خیال نه ساتلی شي نو دا غینه بیا لایف ټایم دا مسلې راځي او دا به بیا چې کم دنه د ملاجی چې کم دنه د ملا می خوګیږي ملا می خوګیږي چې کینی دا مطلب پاسې دلی نشي چې پاسې نو سټک وي پاسې دلی نشي نو دا ټول دغه کې خیالونه ساتل شي باز اوقات نو په دې کې خیال پکار او هومیوپاتیک علاج او اوس چې کم دی اوس چې هغه کمپلیکیشنز طرف تلاړ شي لکه داسې کنډیشن نه غلې دي نو دې بل څه کې علاج شته دی نه اوس په دې له هومیوپاتیک علاج کو ان شاء الله چې دا یو دوه یا درې میاشتې ټریټمنټ سره پوهي بالکل هغه سره به مکمل تور سره لایف ټایم لا بد درد چې کم دنو ختم شي دا به دوباره نه راځي صحیح او څنګه چې ډاکټر صاحب تاسو اوس په ثواب کې هم د هفتې ورځ دی جی اسماعیل ثواب کې چې د مین بس سټاپ کانت کالج روډ چې دی کریډټ کالج روډ اسماعیل کې چې دی دیناسی ډاکټر صاحب او دا د ساري د نه نو واخلې تر د شپې وو بجو پر ځواب خل ډې زیات ایزی دی تا تاسو کوم فایلز دی کوم د تاسو چې کوم ریپورتس دی هغه لاټ شي ډاکټر لایو سي جی او ځواب خل چې کله ډاکټر صاحب نه لا شروع کې مې پیسې تاسو یې کنه چې لینتی پروسس وی خو فور ایور د پاره چې دینو سړی روغ لینتی لګ وخت خلی لکه دا نور میډیسن خو تا سکندونو کې خطرناک دی ډیر زیات خطرناک دی مال چې کیس درشي د لینتی کې په دې وجه باندې چې مال مریض دی ځان ډیمیج کړی مالک استا کم ځای کې د میډیسن سٹور دی ما یې دا چې تا کپنو والا را پسه راغی کنه یو دور شاپری وسره نظام کدی چې د میډیسن د اډورټایزمنټ بګی چې دا ګولې دی ډاکټر سه ول د مخ بیا دې رغب پسه راځي چې داخله باقی ځان سره ټوکرې ګرځي ډیر ډیر کسان جی دمکو ګرانو کتونکو او پس دغه بیا راځي موږ سره اوسه